السلام علیکم دوستانو، امید لرم چې ټول بروغ جوړ او خوشاله یې. دوستانو، یو ډیر غټ حقیقت معلوم شو، هغه دا چې شاه سوار ولې خپل ښځه طلاق کړه. داسې کومه خبره وه چې شاه سوار ته دومره غصه ور وستې وه چې هغه دغه سی فیصله وکړه. ویډیو تر اخیره وګورئ چې له دغه پټ راز نه تاسو هم نن خبر شئ. دوستانو، که زموږ چینل مو نوی سبسکرایب کړی نو همدا اوس خان کلک چینل هم سبسکرایب کړئ چې وخت په وخت زموږ نوې ویډیوګانې تر تاسو در ورسیږي. قدرمنو ملګرو، د شاه سوار د کورنۍ اختلافاتو نه به تاسو ټول خبر یې چې خپله مېرمن یې څو ورځې وړاندې طلاق کړه، او په دې واقعه باندې ټول پښتانه ډېر زیات خفه وو، ځکه که طلاق یو حلال کار هم دی خو یو کور پرې ورانېږي، نو د دې له وجې نه ټول خلک پرې خفه وو. او شاه سوار ته ډېرو خلکو دا هم وویل چې تا له داسې نه په کار چې ښځې له دې صرف په دې خبره طلاق ورکړی دی چې هغې تا سره بدتمیزي کړې ده. خو قدرمنو، حقیقت دا دی چې د پردي کور د لانجو او مسایلو نه هیڅوک هم نه وي خبر. شاه سوار سره چې په دغه ورځ کوم کار وشو چې هغه خپلې ښځې د پلار کور ته وغوښتو او هلته یې ترې زوی هم واخیستو او په ستغو سپورې د کور نه رخصت کړی وو، نو کېدای شي دا یو وړه خبره وه، خو د دوی به خامخا له دې نه وړاندې په کور کې داسې مشکلات تیر شوي وي چې دوی یې تر دې حده راورسول. یوه خبره چې شاه سوار په خپله لایف ویډیو کې د طلاق په وخت کې کړې وه، هغه ده چې کېدای شي زما د ښځې هغه شاه سوار خوښ وو کوم چې پخوا وو، او د پخوانی مطلب سندرغاړی شاه سوار وو، یعنی نن سبا چې زه تبلیغ کې ګرځم نو د ښځې مې نه یم خوښ. اگر که د شاه سوار د خولې د دې خبرې 100% دا معلومات نشته چې رښتیا به وایي که دروغ، خو په دې کې شک هم نشته چې شاه سوار سمو د وړاندې ویلي وو چې زه سخت مالي مشکلاتو کې راګیر یم او بیا سندرو ویلو ته راځم. کېدای شي د دوی کورنۍ ستونزه د دوی غربت وو، او د سندرو پرېښودو نه وروسته په دوی غربت راغلی وو، ځکه شاه سوار د دې خبرې اظهار هم کړی وو. او بل داسې خلک د ډېرو خرچو سره عادت وي، نو په کمو پیسو ورته ژوند تېرول هم ګران شي، خو که د الله لار ته یو انسان راځي نو باید په پوره یقین او اطمینان سره په الله پاک باندې یقین ولري، او د سندرو ویلو په ځای نور ډیر کارونه هم شته چې د هغې له لارې خپل حلال رزق او روزي وګټي، او د خپل اولاد نفقه او رزق پرې برابر کړي او چاته لاس ونه نیسي. ضروري نه ده چې هر انسان دې په سندرو ویلو باندې پیسې وګټي. ښځې ته هم پکار وي چې خپل خاوند سره په هر مشکل وخت کې ژوند تیر کړي، او هیڅکله هم د غربت د وجې نه د خپل خاوند نه د طلاق اخیستو کوشش ونه کړي، او نه ورسره خپل کور وران کړي او یا ورسره بدتمیزي وکړي. ښځې هم باید له داسې کارونو نه ځانونه وساتي او خپل خاوند ته حوصله ورکړي چې هغه تر دې حده پورې مجبور نشي چې د طلاق یادونه وکړي. یوه خبره چې باید وکړم، دا خبرې مو د شاه سوار د ویډیو په بنیاد باندې وکړي، کېدای شي د دوی نور کورنۍ مشکلات هم وو او دوی تر دې حده را رسولي وي. تاسو په دې باره کې څه نظر لرئ؟ کمنټ کې راسه خپل نظر خامخا ولیکئ. امید لرم چې زما د ویډیو په مقصد به تاسو پوه شوي وئ. در سره لایک کړئ، او له نورو تازه معلوماتو او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره خان کلک چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. په لوی الله مو سپارم. د الله پامان.